السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گران پختنو دنی ویڈیو سر یو زل بیاس تاسو پدرون خدمت کی عزیرم دیر کتون کی یو غختنم پا دیو رز نیمہ کے کئی او دیو فلم چکم نوے لگی دلے رکشے والا چی دارشت خان پر آرکشن کی وشو دیر کتون کی مانا پا دیا والا غختنہ کے چی دلی رسل ورم اور دی سر ریزلٹ ہے دا دو رز ریزلٹ خوستا سرما ویڈیو شریح کلی وا خونن مدر سره دا غیم مین ټاپیک هم شریک کوم چې یاره دغه فلم نه زیات کتونکي چې کم راغلي هغه کم کتونکي دي نو په دې ویډیو کې را سره پوره ډیټیل وګورئ ویډیو راستره نه پوره وګورئ چینل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت ملاوي خرازو مزید خپل ټاپیک مخ پوړاندې بوزو د هر ویډیو دا زموږ کوشش او خاص کر بیا چې نوې فلم ولګي داغی د ریکارډینګ نو واخله تر ایډیټینګ او د ایډیټینګ نو واخله بیا د سینما پورې د سینما رسلورمې ورځې د ریزلټ پورې د سلورمې غانې د ریلیز کېدو پورې چې داغه موږ ته مخه د څومره اپډیټس راځي موږ شریکو خاص کر نه نوې ویډیو د رښې والا دغه فلم په حواله دا رازو ډیر کتون کې وي چیر دا فلم خلاړو او خلانه په دې ویډیو کې را سره پورو ویډیو ګورن تاسو ته پورا د دې ویډیو تصدیق هم وشي دا نه چې بیا ما ته کتن کې وي چې یاره نه تر شاید خلاف یا درباز یا نه حقیقت په بیان او صفا خبره وکړو رازو ارشد سینما ته چې کومه تیره ویډیو تاسو سره ما شریک کړه چې دا درې څلورمه ورځ ده چې دې لا ډېر طبقه خلک کم راغې مزدورکار رکشو والا او د ټیکسي ډرایوران دا ولا رال ول چې په دغه سینما کې د ریشکو یو حل سازو او زه په کې نو د موټر سایکل د ور دو نو ډیر زیاته غنه ور رکشو والا د فلم لا ډیر زیات راغلی کم چې مزدور کار دی په خور په سیمه دی او رکشې چلی یا ټیکسي ډرایوران دی هغه چلی او کم نه مزدور طبقه والا خواو شایل اخو یا په هوټلو کې کار کوي اسه نو دې فلم ناغوزان را رسوله د کلو خلک په مله هم تله خود دومره نه لکه څنګه چې د نورو فلمونو نه تله خلاصو بیا ډیر کتون کې و چې یاره دې فلم به ملنګي والی او جانان به والی ناراضو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې درته بوزم مین ټاپک در سره پریکشه والا کوم چې مین سیز دار زه به تاسو ته اوس یو خبره وکم په دې کې چې جانان په خپل حساب په خپل ځای کې سټ شوی هغه وخت کې موسم دا سه نه ډیر یخنی و نه ډیر ګرمي و لکه مدم موسم نو په هغه وجه کتون کې ډیر راغلی د کلو نه هم او په دغه خاریا کې هم جانان فلم له کتون کې ډیر راغلی ډیر زیات را شو پیو سلور هفته درې هفته پاغه باندې ډیر زیات را شو بیا ملنګي فلم چې په پکچر هاوس سینما باندې لګیدلې پاغه کې موسم سټو نو خلک هغه لم ډیر راغلی خو زبر ته په دې ویډیو کې صفاده خبره وکم چې رکشه والا ملنګي تم نه دی رسیدلی ولې چې په ملنګي باندې مې یو ډیر زیات یو رش سټارټو په جانان هم سټارټو خیر د دې دا اولې هفته دا خو ډیر زیات خروانې ډیر زیات خلاړو دار چې هغه څلورم ورځې دا دانش ویره چې یاره اپلاپ شو یا دا هیټ شو نه خلکو خوښ کو خو لکه هغه شان رش په دې فلم نه دغه یو څو خبرې چې ستاسو سره ما شیر کړې اوس ما راکړې اجازه تلوي الله.